بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو مینوالو. یو څو خبرې د دې بونیر د سیلاب حوالې سره کول غواړم. څنګه چې دا سیلاب راغلو نو تاسو ته پته ده د بونیر په هغه علاقه باندې راغلو چې په هغه ځای کې یو ډېر د الله تعالی غټ ولی پیر بابا هم نو په دې کې مختلف خلکو د پښتنو چې دي نو هغې خپل فرقاوریت او خپل سیاست چمکاول شروع. نو مونږ انسانان یو، مونږ له پکار دي چې مونږ د انسان چې کوم کردار دی هغه ادا کړو او چې کوم د الله تعالی کارونه دي د هغې کې مونږ کار نه ساتو. ګوره دا عذابو یا دا امتحانو دا الله ته علم دی او دا د الله کار دی. د انسان کار چې دی هغه په داسې سخت وخت کې د خپل ورور ملګرتیا کول، هغې سره مرسته کول، هغې سره کومک کول، هغې سره فاینانشل، هغې سره فزیکل، هغې سره منډه تړله کول، هغې سره هیلپ کول چې دی دا زمونږ د انسانیت تقاضا ده او د انسان دا کردار دی. نو مونږ له پکار دی چې مونږ ځان نه خدایان نه جوړو او د انسان په طور باندې چې دی د انسان چې کوم کردار دی هغه ادا کړو. دویمه خبره چې کوم خلک دا خبره کوي چې یاره دا عذاب دی او دا د ګناه په وجه باندې راغلی دی، نو هر انسان د خپل ګریوان کې وګوري چې آیا زه دا خبره کوم د بل په باره کې چې دا عذاب دی او دی ګناهګارو او پای باندې الله تعالی داسې سیلاب یا داسې کاڼي راوورول، نو آیا زه تاسو د دې ګناهونو نه پاک یو؟ که چېرې مونږ پاک یو نو بیا ټیک ته چې مونږ بل ته ګوته ونیسو، خو که چېرې څلور ګوتې مونږ ته خپل ځان ته دي نو لهذا مونږ ته خپل ګریوان کې کتل پکار دي او دا خبره ایوایډ کول پکار دي. دا خبره بالکل نه دي کول پکار چې دا عذابو او دا د ګناه په وجه راغلی. تړ خبره دا ده چې که بیا چېرې دې ته ګورئ چې عذاب الله تعالی په دنیا کې ورکوي او د ګناهونو په سبب ورکوي، نو که تاسو وګورئ د ټولو نه زیات ګناهونه چې دی ټولو نه غټ ګناه چې دا هغه شرک دی. نو مشرکان خو په دنیا کې د دنیا دي، کافران دي، هندوان دي، عیسیان دي، یهودیان دي، بیا هغې ته خدای پاک عذاب په دې دنیا ولې نه ورکوي؟ نو د دې جواب هم بیا ذهن ورکوي چې یاره هغې خو بس دا دنیا ده. ټیک ده، ټیک شو، دا د هغې دا دنیا دی. بیا مسلمان ته خبره شوه، نو په مسلمان کې آیا صرف پښتون دی؟ دا نور قومونو والا نه دي چې په هغې باندې عذابونه دي؟ مطلب په پښتون باندې صرف عذاب دی، په نور قومونو اړه عذاب نشته. نو ګورئ د الله تعالی پښتون قوم ډېر خوښ دی. د یو وجه دا ده چې تاسو وګورئ پښتون فطرتاً د هغه اعمال چې دي هغه اسلام سره ډېر زیاته مشابه دي. لکه تاسو وګورئ زمونږ مشران چې کوم د پښتنو دي هغې غټ غټ پټکي وهلي، نو آیا پټکې هغې د دې سوچ باندې وهلي چې دا اسلام موږ ته خولي؟ نه، بلکې دا زمونږ ثقافت دی چې زمونږ مشران پټکي وهي. زمونږ مشرانو غټې غټې ږیرې پرېښي، نو آیا هغې ته پته ده چې یاره ږیره چې ده نو دا د یو موټي نه غټه ږیره چې دا سنت دی؟ نه، خو هغې ثقافتي پرېږدي. دغه شان پرده چې ده هغه زمونږ په پښتنو کې ټولو نه زیاته ده. نو آیا دا پرده چې ده دا مونږ پښتنو ته اسلام ویلي د دې وجې نه منو؟ نه، بلکې مونږ خپل غیرت خپله پښتو مونږ ځان ته مخې ته کوو چې آیا زما لور خور زما ښځه چې دی دا به بې پردې ولې ګرځي؟ زه پښتون یم، زه غیرتي یم. نو هغه ټول حکمونه چې د اسلام دي نو هغه د اسلام سره سره پښتون د خپل هغه کلچرل هغه ثقافتي طور باندې هم اپنا کړي دي او هغه پوره کوي. دغه شان که تاسو وګورئ لکه اوس روژه ده نو نور مسلمانان یې خوري او پښتانه چې دي نو هغوی په دې سوچ باندې چې زه به دومره بې غیرته یم چې زه به روژې خورم. نو حالانکې هغه اسلام خو هم دی خو په دغه سوچ باندې چې یاره زه پښتون یم لهذا زه روژه نشم خوړی. نو پښتون چې وګورئ بیا پښتون خو په اسلام کې د ټولو نه زیات نږدې دی. ټیک د ګناهونه د پښتون هم کېږي، د نور مسلمانانو هم کېږي، خو پښتون خو
اسلام سره ټول نه زیات نږدې دی، نو بیا عذاب ټول په پښتنو والي دی. ګورئ د دې یو مثال زه تاسو له اخره کې در کوم. که چېرې یو کور کې 4-5 زامن او هغوی نافرمانی کوي، نو د هغوی مشر د هغوی پلار به څه کوي، هغوی به ړومبی په خبرو پوهوي. که په خبرو هم پوه نه شي بیا به یې وهل ټکولو ته خبر راشي. که په هغې باندې هم پوه نه شي بیا ورته سزا زیاتوي او تر دې پورې چې هغه وخي نو ورسره واقعده ورته دا وایي چې شابه وباسه، توبه وباسه، تیزه توبه وباسه. مطلب هغه مجبورۍ په دې خبره باندې چې ته د دې خپل غلط کار نه واوړه. نو هغه پلار دا کوشش کوي، دا سختی چې پرې راوړي دا کوشش کوي چې دی د دې غلط کار نه واوړي او ما ته رانږدې شي. او که چېرې په هغه زامنو کې یو زوی داسې وي چې هغه بیخي نه مني، هر قسمه حربې په پلار استعمال کی، خبرې مته وکړي، سخت مته وکړي، کنځل وینا مته وکړي، وال ټکول هم وکړي، نه باوجود هم نه سمیږي، نو بیا پلار څه وکړي، بیا هغه باقاعده یو اشتهار ورکړي، باقاعده په اخبارونو کې په میډیا باندې او هر چاته دا ووایي چې آیا دا زوی چې زما دی د زما نه آک دی او لہذا نه د سره زما سره تعلق شته او نه د ما سره څه تعلق شته، د ده سره څه لین دین وي نو د هغه ذموار به دی وي او زما ذموار به زه یم. نو چې کله دې حد ته خبره رارسي نو هغه پلار چې دی د خپل زوی نه انکاري شي، وایي چې زه د ده پلار نه یم. نو ګورئ که الله تعالی په پښتنو باندې تکلیفونه مصیبتونه راولي نو دا دې دپاره چې الله تعالی غواړي چې دا خلک ماته رانږدې شي. او که چېرې کم نور قومونه دي او هغوی د ګناهونو نه باوجود په آرام دي نو په دې باندې افسوس نه دی پکار چې ای ولې په آرام دي، بلکې په دې باندې خوشحالېدل پکار دي چې الله تعالی مونږ په یاد کیو، مونږ یې خوښ یو، مونږ ته غواړي چې مونږ الله ته نږدې شو، مونږ هغې ته استغفار وکړو. چې عذابونه راشي، زلزلې راشي، طوفانونه راشي، رنګ په رنګ مصیبتونه راشي، نو مونږ ډایرکټ الله ته متوجه شو، استغفار وکړو، توبې وباسو، الله تعالی ته دا خوښه ده. او چې کوم قومونه نور مسلمانان چې دي هغوی چې هر څه کوي او هغوی باندې خدای پاک دا واګې سس کړي دي، نو دا همداسې یو مثال دی چې دی یو آګ کړي دي چې بس تاسو همدا دنیا ده، دلته چې څه کوئ نو وکئ. لہذا د ټولو خبرو خلاصه درته وایم چې مونږ له پکار دي چې مونږ انسانان یو، د انسانانو په شان سوچ او د انسانانو په شان عمل کوو. د الله تعالی کار او د الله تعالی سوچ، د الله تعالی حکمت، د الله تعالی پلانینګ چې دی هغه هم په الله پرېږدو. زمونږ چې څه ذمواري ده مونږ هغه پوره کړو. ډېره مهرباني، د الله په امان.